دا زړه ده علی باندې خډیر په هوټل کې اور ورکی بیا نا وسوسه کې نا دا وسوسه دا خو نوی دا دا بیا وسوسه ځکه چې نا دا نوی دا خدای دې پستول لوالي دغه دغه نه دا پولیس نه هغه وای مې کنه نه مړه توریان چې دا دا پولیس وسره مزياته خو هغه هم نو کا خو دې خو پکې هره تور شیشې په گاډي کې نه سو هغه امریکا دا پولیس پسې رااله لګیا ورته دا څه کې دا ځای ونه